بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ تا دلتا بلینک ڈاکومنٹ اخلم تیر درس کې مونږه هوم ټاپ باندې خبرې وکړې تقریبا ام کمانډونه د هوم ټاپ او هم پراپرټیز یعنی آپشن ټول مونږه ولستلې چې کوم ضروری ټول باندې مونږ کار وکړو نن له خیر سره نوی مینو یا نوی ټاپ شروع کوو یا نوی ټاپ ترازو چې هغه په نوم د انزلټ انزلټ او هوم ټاپ چې دی ډیر زیات استعمالیږي ورډ پروګرام کې ان تاسو چې هر رقم جدول جوړوي چې هر رقم جدول که هغه استلامي که مکتوبي که پیشنهادي که گزارشي د هوم او انزلټ ټاپ په کومک باندې جوړیږي او چې هر رقم ټیبل تاسو جوړوي هغه د انزلټ ټاپ په کومک باندې جوړیږي ټیبل چې سر رقم ټیبل لیست دی دی نه جوړیږي انزلټ ټاپ کې یو بل تفاوت د نورو ټبونو سره دا دی چې دا نورو ټبونو کې تاسو پام وکړئ هر برخه یو پراپرټیز لري ځان ته که نه لري لري کوری پراپرټیز لري او انزلټ ټاپ چې دی کمانډونه هم دا د صفحې په مخ باندې دي پراپرټیز نه لري نو انزلټ کې اولین کمانډ چې موږ سره دی کور پیج دی زه دلته راغلم یو فکر په لس ورقې لیکل مې وکړو سو ورقې لس ورقې لیکل مې وکړو یو کتاب مې ولیکو کتاب مې ولیکو دې کتاب ته ما عنوان هم ورکو صحیح شوه هیډر فوټر مې ورته ورکړم مثلا دلته راغلم د دې کتاب عنوان دی فنډمنټلز آف کمپیوټر د کمپیوټر اساسات دا مې سلیکټ کړو بورډ مې که اندازه مې ورته لږ زر غټه کړه او سنټر ته مې راوستو دا نور لیکل مې ټول انتخاب کړو کنټرول اے هم ته راړم دا مې جسټیفای کړو جسټیفای مونږ لوستی وو او دا مې بیرته بیا کنټرول ای مرکز ته راوستو اوس دا کار خوش شو پیج نمبر مې ورته ورکړه پیج نمبر کوم ځای کې غواړي صفحې لاندې وو دیز کې ډبل کلک کړه ډبل کلک چې لیکو ګوره خپله پیج نمبر فالو کیږي دلته راغی هیډر فوټر کې پیج نمبر ته راغلم ورته یم باټم آف پیج د صفحې لاندې برخه کې زه په دقه شکل نمبر غواړم لاندې راځه ورته یم چې یاره دغه نمبر زما خوښیږي چې ماته معلومات وشي پیج ون آف ون پیج ټو آف ټو ګوره ما ته وایي ټول لس صفحې دي ته فلن او لس صفحه کې دا مې ورته ولیکو او بره څه چل مې وکړو دلته راغلم دې عنوان کې مې ولیکو چې فنڈامنٹلز آف کمپیوٹر فار ونڈوز اسٹوڈنٹس یہ عنوان میں ہوتا ورک ادا میں سینٹر ترا اس تو لگ ذرا میں بولڈ صحیح شو او په همدې شکل ښه دا ځای لږ زر سایز نور مغټ سو لږ وړه کوي کوم چې برابر شي دا مې جوړ کړو اوس ته غواړې ده ته یو کور فوټو ورکې کور فوټو په دې معنی چې یو پوخ خوند ورکې چې اوله ورق کې لیکلي چې مثلا د دې نوټ عنوان چې دی دا چا لیکلی په کوم تاریخ لیکل شوی دی ښایسته غوندې ډیزاین ورکې دې ته کور فوټو ویل کېږي صحیح شوه نو دې دپاره څه چل کوم راځم انزرټ ته بعضې کسان چې گزارش جوړی که نه یو صفحه په نوم د کور فوټو جوړی گزارش کې بیا هماغه لیکي چې دا گزارش دی د چی شي گزارش دی د دغه مدیریت د دغه امریت د دغه ریاست د کم کال دی نو دلته چې راغلی انزلټ ته کور فوټو ته راځه ښایسته ښایسته ډیزاینونه دي پکې دا ستاسو وګورې لکس ډیزاینونه ډېر ښایسته ښایسته دي نو ستاسو خپل طبیعت دا ډیزاین د خوښ دی که نه دا ډیزاین بیخي ساده دی مثلا ما دا انتخاب کړو دا چیرې انتخاب کړو دلته راځه څه لیکي دیزي کې دیزي کې زه لیکم چې د لیکم د آی ټی عمومی مدیریت صحیح شوه دا مې ته ولیکو او دغه نه لاندې دیز کې راځم لیکم چې هفتوار کاری گزارش صحیح شوه دا مې ته ولیکو رنگ شاین بدلوئ سلیکټ کړه دلته راشه هوم ته ڈیزائن میں تور کا داغا سے دام سے لکھو بولڈ میں کو لکھل بارڈر شاین دا صحیح دی کنا ستا پہ نظر صحیح نہیں بدلے کا ڈیٹ کم تاریخ دے زلی کم چھ ڈیٹ مثال پہ طور دریم میش دے دریم میش دے اٹھے چی شے میں اکڑو کنٹرول زیڈ دریم میش دے ڈیش در لسم تاریخ
ڈیش 2022 لاندې کمپنی نوم لیکم په انګلیسي کې لیکي پارسي چې لیکي هغه ستا خپله خوښه ده انټر کانټینینټل هوټل کابل دا مې ته لیکو اډرس چیرته دی تم شي ڈسٹرکٹ نمبر دویمه ناحیه راځي ڈسٹرکٹ نمبر 2 کابل افغانستان دا مې ته لیکو تاسو ګورئ ښایسته خوند پوخ جوړ شو چې اوس دا کله پرنکې دا لس ورقې اوله ورقه کې دا راځي یو کس پوهېږي چې دا لس ورقې د چیش په باره کې تا لیکلي دي او که ته غواړې چې نه نور هم ډیزاین ورته ورکوم راځه دې ځینې څه رقم ډیزاینونه ورکړې ډیزاین ته ورکړه ښایسته ښایسته شپونه دي مونږ سره نور ډیزاینونه شته پکې مثلا زه غواړم دغه سنډه کې داسې یو سټایل جوړ کړم ورته یعنی دې سنډه کې داسې سټایل ته ورکوم همدا مې کنټرول ونیو کاپي مې راوستله دلته دې ځینې مې کاپي راوستله او دا مې روټیټ کړه دغسې دې ځینې مې داسې تاوک دا مې ته انتخاب کړه لږ دې خو ته راوړه داسې او بیا چی کړه بیا لږ نور هم روټیټ کړه چې منظم شي دا وخت نه دی راوړه کو دا یو بل سټایل چې ما ورته اضافه کړه نو چې رقم سټایل چې ستا خوښي ډیزاین جوړولی شي ورته دا هم چا جوړ کړی همداسې تیار جوړ دی کوم کس نه پوهېږي دې نه استفاده کولی شي او ته که ډیزاین جوړې دا اوس وګوره څومره ښایسته ډیزاین شو دې کونج ته هم ښایسته بارډر راغی هلته هم راغی یو بل لاین ورته ورکې راځه انزر ته شیپ ته راشه داسې لاین زما خوښ دی دا لاین کم ځای نه کم ځای پر شفت ونیسه ورته دا لاین داسې غواړم تر دیزي پورې همدا کاپي کومه کنټرول مې ونیو دې خو ته شفت نیسم چې په یو اندازه راشي دلته مې راوستو لږې نور هم دې خو ته راوړم او دیز کې بره ځم دا بر راوړم که چېرې بل سره یو شی راشي ګورئ لږ سره نور هم ډیزاین ته راشه ښایسته شو نو دې ته کور فوټو ویل کېږي دا ډېر مهم دی دا به صحیح جوړوئ منظم به جوړوئ بل ورپسې مونږ سره بلینک ډاکومنټ دی که ته چیرې یو ډیزاین جوړ کړې او غواړې چې هغه دایمي خلک استفاده کړي په حیث د کور فوټو اوس دا ډیزاین ما جوړ کړه کنه دا ډیزاین مې چې جوړ کړ دا لیکل چې ما کړی دا کو دا یو ډیزاین دی زه راځم دا نور لیکل ختموم دا مې ټول ختم کړو دا مې ټول څه کړو سلیکټ مې کړو دا زه ختموم دا ما ختم کړو دا هیډر فوټر مې ختم کړو صحیح شو پیج نمبر مې ختم کترین دلته مې کلک بره لاړم بره راغلم دلته ما سره یوه صفحه شو اوس یوه صفحه ده که نه دا ته غواړي دایمي په حیث د کور خلک استعمال کړي کنټرول ایک سلیکټ آلیک راځه انزرټ کور فوټو ته چې راغلی سیف سلیکشن ټو ا کور فوټو یا کور پیج ګالری دې ته کور پیج وایي که نه دا په حیث د کور پیج په ګالری کې دلته سیف کوم په دې شکل باندې چا په نامه سیف کړي زه ورته وایم چې مای سټایل زما سټایل په نامه باندې صحیح شمار سنم چورت ورکے چیر تے سیف کے کور فوٹو کے او کور پیج کے یا کور فوٹو یا کور پیج او شیلی اوکے کلک کا اوکے چیرے کلک کا اس تا تا نوی صفحہ میں واقع استلا لان دے راغ لما یا پیس دام ٹول ختم کا دل ترازہ انزرٹ ٹچ راغ لے استا کور فوٹو گورا پا کمزی کیا پروتی مائی سٹائل پا نام باندے لان دے راز دغا دے کول مائی سٹائل پا نام باندے تا سټایل پکارې کلک کا هر سره راغی بل کس سره شیخ خپل نوم شاند به کولی کرس چې لیکي وګوره ډیزاین تیار جوړ لې فقط لیکل پکې بدل کړ نو کور فوټو د کور پیج یا کور فوټو تاسو دغه څه جوړول شي کور فوټو نه د ماخله ته کور فوټو راځي دا کور پیج دی ها کور فوټو کور فوټو نو په دې شکل تاسو کور پیج جوړول شي بل لیکل می دونه وکړو دې ځکه ولاړم دلته ګور غواړ چې دلته تا ته نوې سفر شي بلینک ڈاکومنٹ کچیر بلینک ڈاکومنٹ بنتا کلے کو کدا کم زکشتا کلے کڑے دا لکل دیز کے قطع کی گی یو خدا نور لکل دی بلی صفی تروڑی یو خالی بلی سفر تروڑی گوڑا پدے کلک اول صفحہ کی دون لکل پادشو بلی سپین صفحہ روڑا او اگا نور لکلے بیخی بلی صفی تروڑا کتوے چھ نا ما تا سپین صفحہ نا دا پکار صرف دا لکل قطع کدلتا دا نور دی بلی صفحہ کی ریشی دا یو موضوع دا بلی صفحہ کی غوڑا بلی موضوع دا بلینک ڈاکومنٹ بن پیج بریک بنے کلک کا اسو گورا اگا لکل گل تلاڑو دوئے میں صفحے تھے دارا اس شارٹ کٹ کی چھے دا کنٹرول انٹر منگا لستی ہو کنا کنٹرول انٹر سا کار کئی پیج بریک کئی نوی صفحہ منگتا روڑی دا منگا کار کرو بل مهم موضوع مون سر ٹیبل لے ٹیبل دیر زیاد استعمالی گی ورڈ پروگرام کی ہر رقم جدول چھتا سا گو رہے پو ورډ پروگرام کې څوک جوړي هغه دې ځینې جوړي یو خو ساده خبره ده چې موږ تاسو اول درسونه کې ویلو کچیر تخپل په طبیعت دلته یو ټیبل جوړه کنا زه د اندازه زوم کو مسل کو ما زوم
نو هغه دپاره مونږ ویل چې اول به مثبت ولیکې، مثبت د کالم شروع ده، بیا به منفي منفي لیکې، دا ستا رو د کالم اندازه ده. اول کالم د څومره غواړې؟ دونه. ګوره یو انچ په اندازه یا سانتي میټر په اندازه مثبت ده یو کالم پوره شو زما. بل کالم د پکار د څومره غواړې؟ منفي منفي لیکه، د دوه انچو یا سانتي میټر په اندازه باندې مثبت ولیکه، دام جوړ شو. بل ورته یم چې تر اخري ځای پورې دیسې پورې یو کالم بل غواړم ماته، مثبت کلک کړه، انټر کلک کړه، زموږ ټیبل جوړ شو. اوس که دا ټیبل غټول غواړې، ټاپ کلک کړه کیبورډ نه، ټیبل څه شو؟ غټ شو. خو دا خو هغه اسانه ساده طریقه وه چې موږ خپله جوړوله. خو دلته موږ اصلي ځای دلته دی، ټیبل ته برش، ټیبل ته چې راغلې دا چې ګوري دا دسې دې ته کالم ویل کېږي، یعنی کلکشن آف ورټیکل سیل. د عمودي خانو مجموعې ته څه ویل کېږي؟ کالم. د افقي خانو مجموعې ته څه ویل کېږي؟ را. کلکشن آف هورزنټل سیل از کال را، کلکشن آف ورټیکل سیل از کال کالم. نو اوس تا ته څو کالم په کار، ته به ځان سره محاسبه وکړې، ښځه یو جدول جوړوم، هغه کې شماره په کار ده، نوم په کار دی، د پلار نوم په کار دی، بل وظیفه په کار ده، صحیح شوه، تاریخ د استخدام په کار دی، او بس پنځه کالمات په کار دي. یو بل کالم د ملاحظات په نامه باندې شپږ کالمات په کار دي. دا چې ځان سره چرت ووهو، دلته به راشي یو کالم، دوه کالم، درې کالم، څلور کالم، پنځه کالم، ګوره هلته جوړیږي خپله شپږ کالمه جوړ شو کنه. ښه څو راګانې دي په کار دي. زه ورته یم چې یاره اوس پورې درې راګانې راوړه، بیا که ضرورت شو بیا به زیاتې کړو. خو تر دې زه کې ته لس دانې وبخئ، ته تقریبا داسې کې ګوره شپږ دي، اته دانې راګانې یو همزمان راوستلی شي دی زینه، دا زیاتیږي. خو دی زینه چې ته راوړې اتو نه زیاتې نشي راوستلی. ګوره نور لاندې چې راځي راځي، نشته چې شي. نو زه څه کوم؟ زه ورته وایم چې دا درې دانې بس دي، بیا که زیات ضرورت شو بیا به زیات کړم. ښه دا چې د انتخاب کړو، دلته راځه زه لیکم چې مثلا سیریل نمبر دا مې ته لیکو، دا به درې ولیکم چې تاسو ته لږ صحیح معلوم شي. دلته لیکم چې شپښتو شماره صحیح شوه، دلته راغلم ومې لیکو نوم، بیا مې ولیکو ولد، بیا یا د پلار نوم لیکم صحیح شوه، د پلار نوم، او ورپسې مې ولیکو دنده، او بیا مې ورپسې ولیکو څه شی ټی سي نمبر، تاریخ استخدام، تاریخ استخدام یا د څه شی پښتو کې څه وایي تاریخ استخدام ته، د ګمارنې نیټه صحیح شوه. او دلته ملاحظات کې څه وایي پښتو کې؟ پښتون وایي ملاحظات صحیح شوه، دا مې ولیکو صحیح شوه، دا ولیکه کنه. اوس څه چل کوم؟ دا جدول ټول انتخابوم. اول دا جدول زمونږ بیخي غلط دی، ځکه غلط دی چې دا جدول مونږ جوړ کړی په انګلیسي لیکلو دپاره دی. نو دا به څه کوو؟ مونږ مخکې هم لوستی وو، را به شي په همدې ځای باندې جدول چې د سلیکټ دی ځینې سلیکټ کېږي، جدول داسې نه کېږي. ښه، بعضې کسان داسې لیکي نه، ټول ټیبل سلیکټ کوي، تقه باندې کلیک کړه، ټول ټیبل سلیکټ شو، په دې به رایټ کلیک کړي، پراپرٹیز لري څه شي؟ ټیبل پراپرٹیز. دا ټیبل پراپرٹیز دي چې موږ سره یې خو تاسو کېدای شي پیدا کولای و نه شئ، دا چیرته دی؟ سره رقم دی دا ګوري. خو که چیرته تاسو پیدا کولای و نه شوه، دا ټیبل سلیکټ رایټ کلیک پراپرٹیز ته لاړ شئ، پراپرٹیز ته چې راغلی ورته دا ټیبل زما رایټ لیفټ ته واړوه، کم شیان چې ښي طرف دي چپ ته واړوه، چې چپ طرف ته دي ښي طرف ته واړوه. اوس ګوره اشتباه لیکلی وو که نه؟ دا کار باید موږ اول کې کړی وای. نو دا ځکه ما دا کار وکړه چې تاسو ته معلومات وشي چې کله تاسو ټیبل جوړوئ که فارسی لیکل کوي اول کې بسئ، دا به څه کوئ؟ رایټ ټو لیفټ بیړوئ. نو اوس دا فارمټ جوړ شوی، ما د انګلیسي دپاره کړی، ما پکې هغه کړي. نو زه څه کوم؟ دا مې د اوسه نه واغسته، دلته راغلم، رایټ کلیک مې کړو، پراپرټیز ته لاړم، ورته یم دا رایټ ټو لیفټ واړوه صحیح شوه. او دغه لیکل مې ټول څه کړو، ریزنم دا کټ کټ مې کړو، او د لاندې ټیبل کې دلته مې دی بل را کې مې پیسټ کړو. اوس څه کوم؟ دا شماره سلیکټ کټ ته دلته راځه، نوم دیجن سلیکټ کټ ته دلته راځه، د پلار نوم سلیکټ کټ دلته راځه، دنده سلیکټ کټ دلته راځه. ځکه چې اوس بیا لیکو ډېر وخت نیسي کنه، نو دا مې څه چلو که کټ مې کړو، دلته مې راوستلی کټ دلته مې نه. اوس جدول څه شو؟ جوړ شو، خو ګډوډي پکې ډېره ده. اوس هم سلیکټ یې کړه، راځه لیاوټ چې راغلی ورته وروره، د اول را کې چون عنوان دی عمودي افقي لیکل سنټر ته راوړه، ام عمودي ام افقي دې په باره کې مونږ خبر کړی وي. خو اوس که چیرې زلته نوم لیکم، شمیره لیکم، دا خو بیخي غلط دی. ولې غلط دی؟ عنوان باید د نورو راګانو سره تفاوت ولري، لږ سره غټ وسي. دا څه که دغه را دلته سه کلیک کړه، دا څه لږ سره غټه کړه، دا به دونه غټه شي. ښه، دا نور ټیبل دا نور راګانې دي صحیح دي که نه؟ که ته وایي چې یاره زما نومونه ډېر زیات دي،
همداسې واړه یې پرېږده، کوه چې نه دا دې لږ ذره غټ شي، دا ټیبل دغه ځینې سره ونیسه، لږ ذره سره غټک. اوس څه شو؟ لږ ځه ته لاندې راګانې غټې شوې، او دا بیخي غټ شو، دا لږ بره بوزه ته نه، ته بیخي سایز دې غټ شو. داسې لږ کا راځه هم ته هم د چې راغلې بولډ یم کا، اندازه یم ته لږ ذره غټ کا، عنوان دی ورته یم، رنگ یم تور سي، او شاته بیکګراوند شیډ ورکوې، شیډ مونږ دې ځینې لوستی وو که نه، شیډ ورته ورکوې، دلته راشه ته دغسې یو شیډ ورته ورکوم، داسې شیډ دا وشو. شماری کالم بیخی غټ ورته یم، دا څه کوم؟ اے دا لږ داسې راوړه نږدې کړه، نوم هم بیخي زیات دی، دا هم لږ سره نږدې کړه ورته یم، داسې صحیح شوه دونه اندازه باندې. او د پلار نوم چې دام لږ زر زیات دی، دام داسې کا دندم صحیح ده، او د ګمارانې نیټه چې لږ زر نږدې شي، داسې ملاحظاتو کې باید لږ زر ځای مونږ ولرو، ځکه هغه کې بعضې نوټ لیکل کېږي، کومنټ لیکل کېږي، نظریات، نو په دې خاطر دا لږ داسې وړکې کوم. نو اوس فقط دلته څه چل کوه، دا ګوره اوس هم سایز غټ دی، دا به سلک کې لږ زر اندازه به کمه کې، د کشمیری دپاره دونه زیات اندازه ځای په کار نه، دا به نور نس نږدې کې، لږ زر نږدې شو. اوس دلته یو را باندې کلک وکړه، ټاپ کلک کوه، ټاپ جدول دې جوړ شو که نه؟ یو ښایسته غوندې منظم جدول مونږ سره جوړ شو. عنوان لیکي، ډبل کلک کړه، دلته راشه بره ولیکه، دلته ولیکه چې د کنټرول ای کلک کړه، سنټر ته راشه، ورته ولیکه چې د افغانستان اسلامي امارات، صحیح ده، د انټر کانټی مینټل دولتی شرکت، او بیا ورته ولیکه چې امریتی منابع بشری، او دغه لاندې ولیکه د کارمندانو، د نوي کارمندانو، د نوي کارمندانو، د کارمندانو د استخدام لست، صحیح شوه. په دې شکل اوس بس چل کې، دا ځای به سلیکټ کې، دا به بولډ کې، اندازه به غټه کې، ځکه چې دا خو اول عنوان دی، نو اول عنوان به په همدې سلسله به نه غټ کې، دغه نه وروسته دا چې دی دا به لږ زر دغه نه غټ کې، بولډ به کې، هغه سو اتلس، دا شپاړس، دا چې دی لږ زر نسبت دا به سوارلس کې، بولډ به کې، او دا به څه چل کې، عنوان دی دا اس بولډ کوم، فقط په دغه شکل پرېږدی. اوس بره ډېره فاصله لري، لري که نه لري؟ دا فاصله کمه، هیډر فوټر ته راځه ګوره، ټاپ کې فاصله شته، ورته دا فاصله لږ کمه که، بیخي ده، لیکل لاندې راغلي، بالکل صحیح ده. لاندې ګوره، دیزی کې فاصله نه لري دی جدول سره، مونږ ویلو هم ټاپ ته راځه، دلته مو ویلو کنه دلته لږ زره فاصله ورکړه، اټ سپیس آفټر پرګراف فاصله ورکړه، کور نه کړه، کلک، یو ښایسته ونې ټیبل شو که نه شو. دلته غواړي د اسلامي امارت لوګو راوړې، دلته غواړي د کانټینټل لوګو راوړې، بیا کلک وکړه، چې کلک دې وکړو، راځه څه چلو کا، انزر تراشه، شیپ تراشه، شیپ کې دغه شیپ واخله، ورته دا داسې یو شیپ دلته رسموم، صحیح شوه، دا شیپ رسم شو که نه؟ لوګو دلته غواړي، کم ځای کې غواړي، ستا خپله خوښه، هر ځای کې چې ستا لوګو خوښې دلته غواړم. اوس ګوره، د دې مینځ کې هم رنګ شته، لاین کې هم رنګ شته، زه ورته اول غواړم د مینځ رنګ یې لرې شي، ګوره دلته یو کمانډ په نوم د شیپ، شیپ فل، فل کې څه غواړي؟ نو فل، هېڅ شی هم نه غواړم. لاین شته که نشته دی؟ لاین هم نه غواړي، نه لاین هم نه غواړم. لاړ به شي بېرته شیپ فارمټ ته چې لاړې، ورته شیپ فل کې خو څه شی نه، شیپ فل کې عکس غواړم، عکس د چیرته دی؟ پکچر ته لاړ شه، پکچر ته چې لاړې، فرام فایل، ما سره کمپیوټر کې عکس دی، کمز کې ډیسکټاپ کې، ډیسکټاپ کې ډیټا کې دا عکس دی، ما سره د عمارت عکس، لوګو راغله. اوس دا لاین ښکاري، دا خو ډېر بد ښکاري، څه چلو که په دې کلیک لاین هم لرې کې، ډبل کلیک کګور، شیپ آوټلاین، لاین غواړي؟ نه، نو آوټلاین، جوړه شوه که نه؟ اوس غواړي په همدغه اندازه باندې لوګو دلته راوړي، اوس که ته ځان نه بل شی رسمی کېدی شي، یا ورټیکل یا هوریزنټل غټ واړه شي، څه چلو که په همدې کلیک کا، کنټرول ونیسه، شفټ هم ورسره ونیسه، کنټرول کې ونیسي کاپي جوړی، شفټ کې ونیسي په یو اندازه چې دا کم ځای کې پروت دی، په هماغه اندازه دلته کاپي درته جوړی، ګوره کنټرول مې ونیو، شفټ مې ونیو، اے کاپي جوړه کړه که نه؟ ښکته پورته ځي، نه ځي، په هماغه اندازه باندې چې کم ځای کې دا پروت دی، حرکت کوي، کاپي جوړه شوه. اوس دیز کې بله لوګو راوړی، وو په همدې کلیک کا، شیپ فل ته لاړ شه، فل مانا مینس کې، یو خو لاین لاین هم لرې کړو، مینس کې زما ته عکس پکار دی، شیپ فل ته چې راغلې، پکچر ته راشه، عکس کم ځای کې دی؟ مای کمپیوټر کې، وو کم ځای کې دغه دی، سټنډر اساسي جدول دی، جوړ دی، نور ښایسته جدول نه جوړېږي، صحیح شوه. لاندې کولی شي چې نور څه شی لیکي، ولیکه شماره د دفتر، بغیر دغه نور ضرورت نشته دی، جدول د منظم جوړ کړه، پرنټ کړه، کیسه خلاصه. نو هدف زما دا و، ټیبل تاسو دې ځینې هر رقم ټیبل چې تاسو غواړئ جوړولی شي، دا یوه قصه. بل
بل چی شو مونږ سره انزرټ کې اوس چیر تاسو ته سوال پیدا شي استاد خان دا خو صحیح ده داسې کې اته دانې لس دانې کالم مونږ جوړولی شو او اته دانې راګانې که چیرې ماته زیاتې په کاري څنګه وکړم بیا راځه انزرټ ټیبل ته دلته چې راغلی ورو څو دانې کالم تاته پکار دي ماته دولس کالم پکار دي او شل دانې دېرش دانې راګانې پکار دي مشکل نشته ده کیږي نه کیږي اوکے کلک وګوره جوړ شو که نه بالکل جدول جوړ شو خو اوس که چیرې زه لږ لیکل وکړم دلته راغلم دې ځینې مې ټیبل خوښ نه که دلته راغلم دې ځای کې راغلم زه ورته چیرې ماته نوم پکار دی شماره نوم ولد وظیفه بس ښه درې دانې کالم پکار دي او څو دانې راګانې تقریبا دېرش نفره دي دېرش نفره یو دېرش انتخابوم ځکه یو خو عنوان دپاره استعمالیږي اول را یو دېرش نفره ښه دا لاندې اپشن څه دپاره استعمالیږي که چیرې تا دا انتخاب کو ټو فټ ټو کنټینټ دا په دې معنی د ټیبل لیکل ته ګوره چې څومره لیکل ما کول هموغ نه دی اندازه د کالم څه کیږي زیاتیږي که لیکل نه وي پکې هماغه نارمل اندازه دي که لیکل زیاتیږي دا تم زیاتیږي ورسره اوکے کلک کړه اوکے چیرې کلک کړه اوس وګوره ټیبل ډېر وړکی دی اول خدا واړه و دری ته راز پښتو فارسي ته په دې رایټ کلک کړه پراپرټیز ته راځه پراپرټیز ته چې لاړو ته دا وروره رایټ ټو لیفټ ته واړه دې خو ته راغی صحیح شوه دلته اول کالم کې تاته چی پکار دی دلته وروره ماته شمیره پکار ده شماره ښه د دویم هغه کې چی پکار دی ټپ کلک که غواړې بل خانې ته لاړ شي ټپ کلک ښه دلته ماته نوم پکار دی ښه او د بل کې چی تاته پکار دی کې ماته د ښه ولد راته پکار دی یا پلار نوم یو بل ټیبل تاته په یو بل کالم ته پکار دی ګوره مثبت بټن هلته شته بل درته پکار دی په دې کلک بل هم داد راغی دا د څه شي لپاره دا ماته بل پکار دی دنده په نامه باندې اوس ټیبل وړکی که زه شماره لیکم خو شماره خو راغله خو که نوم چې لیکم نوم نوم سره داسې کېږي اټومیټیکلي غټېږي لیکم چې محمد اسلام صاحبزاده غټ شو که نه ځکه اټو فټ ټو کنټینټ مته ویلي چې څومره لیکل کې هموغ نه فټ کېږي دا مثلا والد صاحب نوم چی شو دنده چی شوه په همدې شکل دا غټېږي او دا که چیرې ته وایي چې نه دا خو مانه اشتباه وشوه دا زه غواړم دونه اندازه باندې شي دغه څومره اندازه چې دلته ټیبل دی دیز کې دا صفی سایز دی دا به سلیکټ کې سلیکټ شي دیکھو هغه ځین هم کیږي چې انزرټ ته لاړلې هلته به ته اندازه ورته انتخابی دی انزرټ کې دی ځین هم کیږي چې کم ځینه دا چې سلیکټ کړه راځه لیاؤټ ته لیاؤټ ته چې راغلې ګوره دلته لیکلي آټو فټ دا څومره غواړي فټ کې فلن چې دی آټو فټ ټو کنټینټ دی زه ورته هم چې نه داسې چلو که دغه ټوله صفحه کې دا فټ کا مات آټو فټ ټو ونډو ښه دا داسې شو دا خو مې فټ کړی ته اوس که کالمونه ګډوډې تې خپله جوړ کړه اوس د شماري کالم ډېر غټ دی دا ورته ورور دونه غواړم صحیح شوه نوم چې دی سایز ډېر زیات ورته دا دی دونۍ دین نور زیات په درد نه خوري ښه ولد ډېر ځای نیولی ورته دا دی دونۍ جدول جوړ شو مشکل نشته دی بېرته مې دا سلیکټ کړو رایټ کلک مې کړو همدې ټیبل باندې سم ورته ویلې ډیریکټ ټیبل ټیبل څه کا ختم کا بل مونږ سره انزرټ کې څه شی دی ټیبل ته کله چې انزرټ ته تراشل ته لیکلي دي پنځه کالمه درې کالمې مې ورته وویلې دا انګلیسي کې مې چې بیا لږ ګډوډ کېږي درې کالمې مې ورته وویلې رس لس دانې راګانې مې ورته وویلې خو که چیرې تا په دې کلک کړی فکس کالم ویت ټول کالمونو ته یوه اندازه ورکوي درې کالمه دي که نه دا اندازه ټوله تقسیموي په درې کالمونو باندې ګوره دا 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 ټول یوه اندازه ده هېڅ تفاوت نه لري او که چیرې ته ورته وایي چې نه داسې نه غواړم انزرټ ته راشه دلته چې راغلې ورته یم چې درې او لس کې څه چلو کا آټو فټ ټو ونډو دغه لیکل دی ونډو کې ماته فټ کا دا صفحه کې ګوره دیج نه واخله دیج پورې سایز دی که نه دی چې هر رقم ته کې خدا صفحه کې ماته فټ کړه تا بل زیاتره وخت زه جدولونه جوړوم مثلا ماته جدول پکاریږي پنځه کالمه او دېرش دانې یو دېرش راګانې دا ماته همیشه پکاریږي زه چې جدول جوړوم او دا چې زه اوکې کلکم بیا راځم بیا د اندازه صفر دا مجبوره زه بیا دوه درې څلور دلته بره پنځلس ولیکم لاندې شل ولیکم داسې کړه ته وایي چې وروره دغه اندازه چې ما ورته ولیکله دا د دایمي ستا په ذهن کې سختي کمپیوټر ته وایي چې زه کله ټیبل ته راځم دا به تا سره لیکل شوي وخت زما ځای نه شي په دې باندې نو دا آپشن به کلک کړي ریمبر ډایمینشنز فور نیو ټیبل دا کوم ډایمینشن اندازه چې ما درکړې دا نوي ټیبل دپاره ځان سره وساته اوکې کلک کړه اوس ګوره دا مې ټول کنټرول اے ډیلیټ مې کړو اوس چې بېرته راشم انزرټ انزرټ ټیبل ته راشم انزرټ ټیبل باندې کلک کړم مات پنځلس او یو دېرش دا فټ کې بیا د بدلوله د دینه د دېرش جوړوله بیا بدل ته په دې کلک کې چې دا اندازه نور آینده کې ذهن سره وساتي او ډرا ټیبل دې د پر استعمالېږي که چیرې ته غواړې خپل په طبیعت یو ټیبل رسم کې په دې کلک کړه مثلا زه یو ټیبل رسموم دا چې کلک کړو ځان ته ګور داسې یو پنسل غوندې راځي زه ته هم چې وروره ماته خو اول داسې دغسې دونه ټیبل پکار دی ټیبل د دونه اوسي که دونه مکمل صفه ونیسي ورته مکمل صفه ښه دا خو یو سل یو حجره شوه یو دانه
دلته ماته د شمیرې لپاره یو قلم پکار دی، ښه دا دی یو شو. بل د نوم لپاره بل پکار دی، ښه بالکل صحیح ده. پنسل دی ګوره، بل ماته د پلار نوم لپاره، بل د دند لپاره، او بل د ملاحظات لپاره. ښه، عنوان را څومره جوړه؟ عنوان را دی لږ زر غټې دونه، صحیح شوه. دا نور څومره غواړي؟ دا دی لږ واړه واړې. تاسو ګور په همدې شکل لکه پنسل ستاسو لاس کړی چې څه رقم ډیزاین ستاسو خوښي، تاسو په هماغه شکل باندې ډیزاین جوړولی شي. که بیا ته وایي چې دغه لاینونه بدلوم را بدلوم، صحیح شو. بیا ګور د لیاوټ ته چې راغلې، لیاوټ خو تا دغه کوي، ټیبل ډیزاین ته، ټیبل ډیزاین ته چې راغلې ورته وروره، دلته ګوره بارډر دا شیان دي. بارډر چې دی فلن دغه سټایل کې دی، زه ورته یم چې یاره دغه اوس ماته دونه وروسته دغه سټایل پکار دی. ښه، اندازه یې هم دونه اوسي، ګوره دونه اندازه دی، دونه اوسي نه، دا وړه ده. راځه دلته راشو، ته څومره اندازه غواړي؟ زه ورته یم چې یو پوینټ په اندازه باندې اوسي، دا عنوان دی داسې اوسي، اندازه لږ زره غټه اوسي، صحیح ده. ګوره اوس هم وړه ده، دلته راشو ته دا اندازه نور هم زیاتومه، دونه غواړمه. اوس وګورئ بدله شوه که نه، که چیرته رنګ هم بدلومه، دلته راشه دیز کې وګوره، کلر ته بدل کړته داسې رنګ ورته ورکومه. دا اوس وګوره دا رنگ لږ زره بدل شو که نه. نو دا ډرا ټیبل په دې مانا چې اختیار تا ته درکوي چې څه رقم ډیزاین چې ستا خوښ و کولی شي. اوس که ته وایي چې یاره دغه دغه را نه دی، دغه لاندې لاندې نه اوسي، یا زه غواړم د مثال په طور دغه دوه دانې نه دي، دا دغه دې ته لیکمه شهرت، شهرت لیکمه، لاندې نوم ریشي، د خوتی چرې پلار نوم ریشي، یو ځای کې مرچ کې. دلته ګوره موږ سره یو کمانډ په نوم د مرچ دې نه کلک لري کړه، دا دواړه سلیکټ کړه، او دا درې خانې زه څه کوم، یو ځای کومه، مرچ سیل، دا درې خانې څه کړې، یو ځای کړې، داسې دا لاندې خانې ټول یو ځای کول غواړي، په دې کلک کړه دا مرچ کومه، دا ګوره مرچ شو، یو ځای شوې. که غواړي چې یو ځای یو خانه ډیلیټ کړي، مثلا دا لاینونه ټول ډیلیټ کومه، ایرس باندې کلک، ایرس څه کار کوي؟ ډیلیټ کړي، سلیکټ کړه، دا ټول ختم کړه، ختم شو که نه، صحیح شو. دام ختمومه، دام ختم شو، دام ختمومه، دام ختمومه، ټول ټیبل بیرته څه شو؟ خالی شو. ایرس تختر پاک دی، پنسل باندې چې ایرس مې بیرته چې پاکې، هغه پنسل پاک دی که نه، هغه ختمه. ښه، دا خو اوس وشو. اوس تاسو ته کېدای شي سوال جوړ شي، پیدا شي، استاد خدا موږ چیرته استعمالوو، کوم ځای کې استعمالیږي؟ ګورئ عملی کار د داسې دی، یو خدا جدول دی تاسو وکړه چې ښایسته منظم جدول هم جوړ کړو. بل دلته زیاتره اداراتو کې چا کار کړی، استلام و پیشنهاد و مکتوب، دا شیان ټول په وړ پروګرام کې جوړیږي، صحیح ده. خو دلته وګورئ، ما سره دا استلام دی، دا استلام زموږ د دفتر دی، دا موږ وړ پروګرام کې جوړ کړی. ګورئ اوس که چیرته دا وغواړي څنګه جوړیږي، ټول دوه دقو کار نه دی. په همدې شکل موږ سره مکتوب دی پیشنهاد، اول راځم په پیشنهاد باندې کار کوم. دا پیشنهاد دی، وګورئ تاسو غواړئ دغسې یو پیشنهاد جوړ کړئ، خپل ځان لپاره دائمي دغه نه استفاده وکړي، دا اوس یو ټمپلیټ دی، کولی شي تاسو ټول اداره کې هم دې نه استفاده کوي. نو زه څه کوم، کنټرول ان نوې صفحه مې واغستله، غواړم هغسې یو استلام جوړ کړم، پیشنهادو کې اسلام و پیشنهادو. ګورئ تاسو اوس وګورئ څو کالمه دی کېږي ما سره، یو بل دوه کالمه، څو راګانې دي، یو او دوه راګانې دي، ویني داسې. ما تاسو ویل چې مجموعه رای افقي ربانه رایات مې کنه، عمودي ربانه کالمیات مې کنه. اوس که چیرته ته غواړې چې دغسې هغه جوړ کړي، راشه دلته وړ پروګرام خلاص کړه، ورته وروره ما ته څه پکار دی؟ یو ټیبل پکار دی چې دی کې دوه دانې کالم اوسي او دوه دانې راګانې اوسي. ښه ده، خوش. اوس چل کې دغلته به راشي، دیزي کې بکلک وکړي، انټر بکلک. استلام د څومره سایز ونیسي؟ لږ لاندې نور هم راشه، کوم دونه ونیسي. ښه، دا اوس ګوره د دې سایز لږ وړکی دی، تم دا لږ زره داسې لاندې راغی که رانغی. دلته راځم څه کومه، دې ته ډیزاین څه رقم ورکړی؟ دلته تاسو څو ګورئ لاین چې دی لږ زره ډبل غوندې دی، ویني دا لاین بدلی. راشه دلته ګوره، دلته موږ سره چې د ډرا ټیبل په نامه باندې کمانډو که نه وو، ګوره بارډر ټیبل ډیزاین کې بارډر پینټر په نامه باندې په دې کلک کړه. دا چې کلک کړه، کومه سې لاین غواړې دیته؟ زه لاین غواړم دغه سې لاین غواړم. ښه، په دې کلک کړه داسې، اما پنسل بیا راغی، همدغه شکل هلته دی که نه دی؟ داسې دا لاین باندې مستقیم دا کش کوي داسې، په دې شکل دام، په دې شکل دام، صحیح شو. لاندې لاین پاتې دی، دا هم داسې سلک کوي، لاین په سر باندې خط کوي، که هغه نه خط خطو کې بیا نه راځي. ښه، دلته راځم لیکم چی شی، استعلام. خو ټیبل زموږ اوس منظم نه دی، ګوره انګلیسي فارمټ کې دی، څه چل به کوي؟ دا به سلک کوي، رایټ کلک به وکوي، پراپرټیز ته به لاړ شي، ورته داسې ته واړوه، رایټ ته واړوه. اوس صحیح شو، دلته راشه ولیکه استعلام، او د بل هغه ته راشه چی شی، احکام ته ولیکه. دا دواړه به سلک کوي، لاړ به شي لیاوټ ته، ورته دا افقي عمودي مرکز ته راوړه. اندازه یې کمه ده، هم ته راځه، بولډ یې که اندازه
دونه کا فون تو تخ فون چې زیات استعمالي کې نن سبا په نوم د بیزر استعمالي کې بی بیزر زیات استعمالي کې بی زرداس کور د خسته فون دی ورډ نقل کلری کا ګور اسلام او احکام شو لاندې دلته خپل مت نست چلی کې لوگو شین پاتې دي سچل کوم پدې ډبل کلک کا ڈبل کلک چلے وہ کو راضا انزل تھا اور تحریر کی ماتے وہ شیپ پکار دے شیپ دک دے اے دا شیپ میں واغ سو دلتا میرا وسط صحیح شوا پمدی میں کلک کرتے آؤٹ لائن لائن انہوں نے لری خا لائن ختم شو مینس کی چھ اگواڑے لوگو راڑوں پہ چر تراشا براؤز فرام فائل بانے کلک کا کمل تھا تو لوگو ڈیسکٹاپ کی ڈیسکٹاپ کی ڈیٹا کی دا لوگو دا عمارت دا ملتا رہا وسطلا جدید سے کم یا کاپی مباسما کنٹرول شفٹ ہونی سچی مساوی اندازہ بنے لاڑشیا خدا دیکھو تم راؤسل دے کت سکواڑے دے فیل تم زم بدلا پکچر راوڑما فرام فائل او راجا کم دے دادی دادل تراخلا اس گور دالگ سر نسبت دے تم تفاوت سائز سکا اول خو سائز لگ وڑا کہ کرتا وڑا کہ چھ بل دس گور ورٹیکل منظم نہ وا دا منظم وئی تاسو دین لان گور دلتا باز لکھل مشی ویری کنا دلتا سکو ما لکھل تو زینشت انٹر کلک کوما او بخے دے اخر سات راسما دلتا چراغ لما انٹر کلک کوما یا فاصلہ ورته ورکوم فاصله کم جنې کی ما تاسو ته ویل چې هډر فوټ راشي دلته چراغ لې دیز کی فاصله سکی خنا هغه فاصله نه د پکار زمونږه زمونږه لاندې فاصله پکار ده اعلان دی راځه انټر کلک زګور دا خو لاندې راغل د نور شینم ځان سره لاندې راوستلو تاسو چلو کې دام کلک کړئ شفټ ونیسي په دیم کلک کړئ دا بیرته بره ویسي ضرور تاسو بیرته بره لاړ شي تاسو تل د صحیح است خدا خوش اوس کوم انزرټ راځم بیرته ټیکسټ باکس اخلم ټیکسټ باکس اخلم لیکلو دوپاره اے دلته راغلم نیو ٹیکسٹ باکس میں دل ترسم کو او دے بانے میں چھ اکڑو اور تم آؤٹ لائن نو آؤٹ لائن شیپ فیل نو فیل چی نہ مینس کی رنگ اسی نہ لائن رنگ لری بیا میں پتی رائٹ کلک کو آٹ ٹیکس ہوتا ہے دیکھ لکھل کو میں صحیح ہو چی شی لکھل کے دل تو گور سے لکھل شیوی دی دیس کی تاسو گورے دا افغانستان اسلامی عمارت دا انٹر کانٹینٹل دولتی شرکت دل تبیر تراغ لمرتم تلیکم چھے دا پختو کو میں دا افغانستان اسلامی عمارت انٹر میں کلو د چیشی د انٹر اس گور لکھل نہ معلومی کی لاند راغلی دی زکر نہ معلومی چی دی دوار پمنس کی فاصلہ ڈیرا زیات راشا ہوم تا چراغ داشان منگل اس تیو کنا گور ریموو سپیس فاصلہ میں ختم مکڑا او لائنی نو منس کی اندازہ کم مکڑا اس پیدا شو لکھل کنا لاند تلیو د افغانستان اسلامی عمارت تلیکم د انٹر کانٹیننٹل دولتی شرکت اس لکھل زیاد زم دا لائن تو بارڈر اور تو زیاد کا وہ زیاد کرتا اس مینس کی ندی ہم دے مینس کی کلک ٹیکس باکس سلیکٹ کا لکھل اور دل تراش ہوتا ہے کنٹرول ای کلک کا یادی زبان کلک کا سینٹر تیرا اس تو کنا لگ ذرا نور انداز کا بارہ بوز ہوتا لگ ذرا تو بارہ لاڑشا بھائی ٹیکس باکس بانے کلک کا چیزان لان دے ڈیر زینی والا دے او دل تا لگ ذرا فاصلہ اور تبار کا فرق میں کئی امدا لکھل کنٹرول بہونی سے شرف بہونی سے امدا ٹیکس باکس پہ کاپی کے دے تبیرا اڑے دل تم راؤس تک نہ راگ ٹیکس باکس دل تم چتے ام پختو ام فارسی چتل تگور دل تم چتے عمارت اسلامی افغانستان شرکت دولتی انٹر کانٹینٹل دا تاسو خپل جوړ کئ دا مسلک دا لک زر بیخی اخو ته تلیدا بس چلو کې لک بدی خو دراوړې اے لک بدی خو دراوړې دا بم دس چلو کې لک زر بره ویسی او دا لوگو بم سکے لک زر بره ویسی غواړ چې دا دواړه یو سي لنګ شي چې کله دا بدلو م دامو سره بدل شي ځکه د دې پورې ارتباط لري په دې کلک په دې بل ټیکس باکس هم کلک شفټ بنی سي شفټ نه بغیر کار نه کوي په دې ټیکس باکس هر یو باندې کلک کړئ رائټ کلک کړئ راشه ته دا ګروپ کما ته ګروپ شي کلک او سیدا یو بدلې خپل دابل سره ځي ځکه دا دې سره ارتباط لري چې لوګو زی دا باید لاړ شي سره دابل هم سره چلو کا په دې کلک کړئ په دې کلک کړئ رائټ کلک کړئ راشه ګروپ ته او ته دام سکه ګروپ کا دام ګروپ شو صحیح شو پاتې شو دغه بل بر ټیکس باکس څه کوم راځم انزرټ بل ټیکس باکس اخلم دا ټیکس باکس مو واغستو دا غلطه دون لیک هغه وکړو دغه لیکل تیار دل دشتا دا کاپی کوم زکه چې واغ ځای نشي زمو په دې می کلک کړم ګور ټیکس باکس ته کنه دی کنټرول اے سلیکټ آل کنټرول سی کاپی او دل تراغلم څه چل می وکړو کنټرول وی پیسټ می کو بیا می کنټرول اے ک سلیکټ می کې دا فاصله ته لری کوم فاصله کم جن لری کیږي هم ته راشي دلتا ریموو سپیس باندې بکلګو کې لیکل بیرته منظم شو کنه لائن شته لائن لری کې ګور پندې باندې بیرته کلک کا ډبل کلک کا ډبل کلک چې وکړه ګور شیپ خپل پیدا کیږي شیپ فل کې نو فل شیپ آؤٹ لائن کې نو آؤٹ لائن یو منظم غونډه هغه جوړ شو کنه اوس دلته فاصله ډیره ده یو انټر کلک کوته لګ ځر بره لاړ شه اوس وګوره صحیح شو پدې شکل باندې تاسو کولای شئ استلام پیشنهاد دا اوس وګورئ سره لګ تفاوت لري دا بده چلو پدې بیرته کلک کې
دا به انتخاب کې ورته ورور تاسو لږ ذره بره لاړ شئ چې فاصله مراد شي. اوس وګور خسته غونې استلام څه شو فرمټ جوړ شو لاندې لاندې دې کې لیک لیکل کړي دلته دا ولې لاندې راغلي ځکه چې فاصله ډېره زیاته دلته یو سپیس هغه وه بک سپیس وه چې دا بره لاړ شي. کلک کړي چې دلته چې کلک وکړو چې ما فاصله ډېره ورکړې ده او که چیرې بیا بیخي لاړ نه شو څه چل وکړه اے دا ټیبل دې ځینې واخلاصې برای بوسا دلته فاصله بیخي زیاته ورکړې دي ځکه مور کړې نو پېږم کال ته دلته اوس ګور اوس یو سفید راغی راغی کړه نه غي صحیح شو دا اوس ګور بیرته بیا صفه پیدا شو بیا فاصله ورکا څه شو ختم شو. نو لاندې دې ځکه فوټر کې لیکل کې لکه دلته دې لیکل کړي ګوره څه لیکل کړي دي د دفتر نمبر لیکل نور شان لیکل دا هم فوټر دې لکه هډر چې موږ جوړ کړو دا په ټکس باکس کې کولای شي هم دسم کولای شي اول لاین راوسته کنه اول لاین دی څه چلو کا راځه انزرټ انزرټ ته شیپ ته چې راغلی ورته ماته یو لاین دغسې په کار دی کم ځای کې په کار دی ښه دلته زه راغلم اول ډبل کلک کړه دیزي باندې ډبل کلک چې دکړو بیا انزرټ ته لاړ شه شیپ ته داسې لاین ماته په کار دی. اوس دا لاین چې زه رسموم کوږ وږ راځي زه شیفټ نیسم چې په یو انداز داسې ګوره شیفټ چې ونیسي ورسره مستقیم راځي دا ښه اندازه یې وړه ده رنګ یېم بل رقم دی ورته یم دلته راشه ورته یم شیپ آوټلاین ته راشه ورته یم رنګ یې څه رقم غواړم دغسې غواړم ویټ یې څومره غواړې ورته یم ویټ یې دغه شکل یا په دغه شکل غواړم دین لاندې لیکل کړی دي راځه بیا ټیکس باکس سره شه ټیکس باکس ته چې راغلی یو ټیکس باکس یو کوم رسمول شي ټول کوم دا داسې انتخاب کا دای د نمبر دپاره مثلا دا چې انتخاب کو راځه شیپ فل نو فل شیپ آؤٹ لائن نو آؤٹ لائن کنټرول شفت ونیسه یو کاپی دلته راوړه دیمنس کې صحیح شوه بل کاپی بیا ونیسه دا دیس ته راوړه نو ستاسو ګور درې دنه غشو دلته یو شی ولیکه دلته چې راغلی ایمیل ولیکه او دې کې نمبر اسه چې لیکي ولیکه همدغه ډیزاین جوړ شو کنه شو دلته تاسو راشه وسو ګورئ همدا ډیزاین دی کنه دی بالکل همدا ډیزاین دی. نور قصې زیاتې دغه به له خیر سره سبا ته په هغه باندې کار وکړو. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.